أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحاقة مكي سورة تي فدي كدو پنزوس آياتون دي أو دو پكر رکوگان دي. فدي سورة كي الله تعالى دو قيامت سختي بياني أو دو پخاني حلاق شده كمون ذكر كي. بسم الله شروع كم پنم دا الله الرحمن چه عام مهربان دي، الرحيم چه خاص مهربان دي. الحاقة ضرور واقع کی دن کے دے، ملحاقة صد اغا واقع کی دن کے، یعنی قیامت مواقعشی. وما ادراک و تاتا سمال مدا ملحاقة چی صد واقع کی دن کے دے. الفاظ سر اللہ تعالیٰ دا قیامت اغا ہولنا کی حبت بیانی خوا، چی اے مخاطب بتاتا سپتا دا چی قیامت سمرا ہولنا کی حبت ناکتے. كذبت درو غنلو سمود قوم د سمود وعاد او عاديانو بالقارعه تكون كي لرا، يعني قیامت لرا. نو قیامت تكون كي ویل شخا زکا چدا بزون او ټکوي، انسان مو ټکوي، ورن اسمندرن مو ټکوي، دنیا هر شي مو ټکوي، ريزه ريزه بكي. فاما سمود پس سمود چيو سين سموديان چيو، فاهلكوا پس هلاك ريشول هلاك لشول بالطاغية بيوچغا. جبريل عليه السلام بيچغا اوالا اغذروني بهر تروتل پر مخبر بلا مر براتو خا. واما عاد او قوم عاد چهو فأهلكو بس دوی هلاك لشول بريح بباد بهوا سرسر سخت عاتيا لهن تير شوي، لهن تير شوي يومنا يا داسي سلائي داسي باد داسي هوا عاتيا چی اغی لرا سخت آوازو، لکا تاسو کتلوی چی کل هوا تیزوی مغا شین انتکی آواز کی خوا. نو دا شیار انتکی آوازو اغی هوا لرا یخ بادو تیز بادو، او دا دی پا کرولو کی بردن لکی دو، او دی بیتی بہر رو باسل، او دارنگی بر بی پا هوا کی بل لرا بغول تس نسکلل. سخرها مقرر کرنی ودخ کا هوا الله تعالى عليهم بدوي باندي سبع ليال وشبي وثمانية أيام أو أتورزي حسوبا برلپسي. الله تعالى فرمي بدوي باندي دا هوا چوا دا سلائي دا وشبي أو أتورز جاريوا چارشنبي ورد نشورو شيوا أو چارشنبي ورد باني ختم شيوا. فتر القوم پستابكتل دا قوم لرا فيها پدا غزائكي سرعا پزمك پريوتلي، يعني کچر دا اٹم تا موجود وی اے مخاطبا مطابا قتل جیسن پز مکبانے پراتو خوا، او دا سی پراتو چونکہ داوی خو اباڑیانی جسمونم دیر لوی لویو طاقتورو شانو شوکت دیر زیاتو. نوانت اللہ فرمی دا سی پراتو لکسن چی دا کجور تنی پراتی وی خواب پز مکبانے کٹشوی وی. کہ انہم لکچ بیشک دوی اعجاز و نخل تنی دا کجور دی خاویا ڈڑی پریکلیش وی پراتی. فحل ترانو آیت وینی لہم دیلرا من باقیا سوک باقی پاتے کے دن کے سو پکے باقی پاتے شوشتے. و جاء فرعون او راغ فرعون ومن قبله اولد نولان دی خلق ومن او آسو قبله چن نولان دیو. آلات اللہ فرمائی اغیم چکل دخپل پیغمبران تنگزیبو کو منحلاق للخا. والمؤتفکاتو او دولتا شوکل خلق بالخاطئا پگنا سران، یعنی من دا طول حلاك كل لطلا فرمج. فعصو پس دينا پرماني اوكلا رسول ربهم دخبل رب در رسولو. فأخذهم نؤلون الله تعالى دوي أخذت الرابية ونولو سختو سرا. والمتفقات نمورات دلوت علیہ السلام دا کم اغبین زغر ورخارون دي چا الله تعالى تباو برباك للخا اي پا گناكي اختبو بدکارا اكي والله تعالى اغا خارونا اغزمكا اسمان تاو خيجولاو التنه وپس راو بغولا وقانو بارن پی الله تعالى وراو خا. إنا بشك من لما هركلا طغى لهن تيرشوي الماء وبو چه تغيان راغي پو بوكي ان دهن تيرشوي باران را اوار دا اسمانونو اغا دروازي قلاو شوي زمكي اغا چيني راو خود كي دي او غرا روان شوي وبجاري شوي. ولاتنا فرمي حملناكم من سوارك لتاسو في الجارية بروان كشتاكي، يعني نوح عليه السلام قوم اللاتنا ذكر كي خا. چو گو رئی نوح علیہ السلام قوم اللہ تعالی پا
پدخ کشتا کې کینو جو کې تاسو هم ای خلکو دغه اولاد یی نو دا داسې لکه تاسو هم پدخ کشتا کې سواره وی ښه لجعلها چې مونږ کړو دغه لکم تاسو د پاره تذکرة یو نصیحتو یعنی مونږ دغه کشتای یا دغه واقع د نوح علیه السلام تاسو د پاره نصیحتو کړه ځو ښه تاسو دغه کشتی ته ګورئ چې دا د نوح علیه السلام هغه بیړی ده او دې کې الله تعالی خپل بندګان بچ کړو او چې کوم دینه پاتې شو الله تعالی هلاک کړو. یا نوح علیه السلام واقع ستاسو دپاره یو عبرت نصیحت دی، تاسو نه عبرت والې نصیحت واخلئ. وتعیها او یاد اوساتی دغې لرا دغې واقع لرا اذنن غوږونه واعیتن یاد لرونکي فاذا پس هر کله نفقا چې پک ووهلی شي فی الصور په شپېلی کې نفخة واحده پوکې یو ځل وحملت الارض او راوشته کړی شي ځمکه والجبال او غرونه فدکتا پس ریزه ریزه به کړی شي دکتا واحده په یو ځل ریزه کولو سره. الله تعالی فرمایي یو پوکې د اسرافیل علیه السلام دی یو شپېلی کې پوکې وهلی او هغه یو پوکې سره به دا هر څه تس نه شي ریزه ریزه به شي. فیومئذ پس په دغه ورځ باندې وقعت واقع به شي الواقعه واقع کیدونکې یعنی قیامت وانشقت السماء وابتشي اسمان فهي پس اغبا يوم اذن پدا ورزباني واهيا سد شويوي سس بوي الله تلباوي سس شوي بوي كمزوري بوي. نو تاسو گوري نن اسمان تسمو رتن والار لي کلنج الله تلا پیدا کرده ده دیکھ تاسو تا حس کس مچاو ده بنا دربا نرازی سمر مضبوط ته خوچه کامت رزراشي الله تلا فرمي ده با کمزوري شي او دو اسفل السلام پا جو احواز سرابا ان یو پوکی سره به دا هر څه تس نه شي. والملک او پرښتی به علی ارجائها د هغې په غاړو باندې وي اسمان چې تس نه شي او ټوټې ټوټې شي په غاړو باندې وي پرښتی ولاړې وي. ویحمل عرش ربک او چت کړی به وي عرش د رب ستا فوقهم د پاسه د دوی یوم اذن په دغه ورځ باندې ثمانیه اتو پرښتو اتو پرښتو د پاس به د الله تعالی عرش وي ایب اوچت کړی وي. روایت کې راځي مفسرین کرام فرمایي چې اوس د الله تعالی عرش چې دی هغه څلورو پرښتو نیسلی دی او قیامت پرځ باندې به څلور نورې ملګري شي نو اته به شي ښه. یوم ازن په دغه ورځ باندې تعرضون تاسو به وړاندې کړلی شئ پیسکو پیش کولی به شئ الله تعالی ته لا تخفا پټ به پاتې نه شي منکم ستاسو خافیا سرازو الله تعالی فرمایي هر څه به ستاسو ښکاره شي. فاما من پس هر چې هغه څوک دی اوتیا چې ورکړی شي کتابه عمل نامه د هغو بیامینه د ده په ښي لاس سره چا ده چې عمل نامه په سم لاس باندې میلاو شوه الله تعالی فرمایي دا به علامت وي د نیکبختۍ د کامیابۍ نو دی به بیا هغه عمل نامه هر چا ته ښیي ښه چې څنګه په دنیا کې یو انسان پاس شي ده ته خپله لیمسي یا خپل سند میلاو شي بیا هر چا ته ښیي بیا وګوروئ زه پاس شوم. قیامت کې موږ دغه شان دي هر چا ته بیا ښیي ښه ورته وایي چې وګوره ما ته د جنت سرټیفیکیټ میلاو شو ما ته جنت سند میلاو شو. فیقول وبه وایي ها ام قرؤوا واخلئ ولولئ کتابیا زما عملنامه هر چا ته بیا ښیي چې وګورئ که نه زما عملنامه وګورئ. انی بېشکه زو ظننتو ما ګمان کاوه یعنی ما یقین کاوه انی چې بېشکه زو ملاقن میلاوېدونکی یم حسابیا خپل حساب سره ایمانې کمل کاوه الله نه یېرېدمه. فهو نوديبا في عيشة فعيش كوي راضية دخوخي ديبا خوشحال بي في جنة فباق كبوي عالية وشتكي وشت مرتبية ولا بوي وشت مرتبية ولا باغ ديبا غنى دي جنة ندي لدى فرمي قطوفها تميوي دا أغي دانية راتو تيوي ميوي براتو تيوي خا لب دانية شنيز دي بوي دبو تل سچن زلو كيگي لتا فلائد كرازي بس خوري بي خطل منو غالي تکلیف منو غالي چې هندې او پسې به راغونې ته وخیږي. کلو خورئ وشربو او سکئ هنیئن خوندناک بما پدل د هغه کې اسلفتم چې وړاندې لیږلې تاسو فی الایام په ورځو الخالیه تېره شو کې اطلب ته فرمایي خورئ سکئ او خوند ترنه اخلئ ځکه تاسو په دنیا کې نیک عمل کړو. واما من اوهر چې هغه څوک دی اوتیا چې ورکړلی شي هغه ته کتابه عمل نامه د هغه بشماله پګس لاس ته هغه کې او چا چې دې عمل نامه پګس لاس باندې میلاو شوه دا به علامت په دې خبره باندې چې دا سړی ناکام شو او دا دوزخي دی دوزخ ته به ځي.
فيقول وقب اوي يا ليتني اي كاش كيزو لم اوتا چنوي راكلي شوي ماتا كتابي يا امل نما زما دي ما خپل نما لما چتني شو قول دشر من خان ولم ادري او زون پوي دلي ما حسابي يا چ زما حساب سدي او دي بدا تمنا کي چ كاش كيزو خبر نوي چ زما حساب سدي زما عمل سدي اذا خپل نما لما خبر نوي عمل لما نما خبر نوي يا ليتها كاش كي دخ كمرغو كانت وي القاضية في سلك ونك زمان خلاص ونك زمان دبو چه كاش كي دا كمبر چه مال دنیا كي راغلو او دخ كا في سلك ونك وي بيازو دوبارا ورا پاسولي نبي الله تعالى دي قيامت كي نسمر بخوي خلا تلا فرمائي ستاسو مال ستاسو اولا ستاسو باتشاهد تا الله تلا عزم نش در قولي خا ما اغنا بكار رانغي عني زمانا مالي يا مال زمان هلك برباد شو عني لمانا سلطانيا حكومة زمان خذوه برختبه برختو تبهو كمشيخا خذوه انسي دلارا فغلوه بس زنزر واچوه دتا ثم بيا الجحيم بدوزخ كي صلو داخل كن دلارا برختو تبهو كمشي برختبه والزنزر ستون تواچي بوتبه لواچي وراكاگي بي ثم بيا في سلسلة بيوزنزر كي زرعها توقد والد أغي سبعون أو يا زراعا غزا دي أو يا غزا زنزر دي أبو تواجو لشيخا بس لكو دي أتري ألا تلا فرمي بيام بداغا زنزر باندي أتري لشي بو تلا سنت بولا بيڑا واجي تو كنا واجي أبيا بي بزنزر باندي أتري إنه بشك دي كان لا يؤمنو إيمان نرارو بالله بالله تعالى باندي العزين چلللو دي ولا يحض او دب تنغيم نوركاو على طعام المسكين وطعام ورقول مسكين تا او خبال بهم دا خير كي قلي كان نكاو او نور خلق تو بهم ترغيم نوركاو چون تاس مسكين تا خوراك وركاوي فليس له اليوم بس نشته دلران نرزي ها هنا دلتكي حميم سوق دوستو ولا طعام او نطعام الا مگر من غسلين نبين زونا ان جهنميانو تبا بغير داغی چی کم وینی زوی داغی دا زخمون نزی اغین الاوه دیل خوراک نشی برکولی خواه داغ کمی خوراک داغ وینی زوی بس کی خوری بی لا یاکلوه نبخوری اغی لرا الا الخاطئون مگر گنانگاران فلا اقسمو پزا قسم خرم بما پا غصبانی تمسرو تاس وینی وما پا غصبانی لا تمسرو تاس وینی تاس جس سوینی پا دنیا کی پا دیم اللہ تلا قسم خوری او چکم نوینی جنت تے دو زخت تے پول سرات تے جنت نعمتون دے دوزخ آغازابون دی انا تلا فرمی پائے بنا سو قسم قرما انہو بشک دا قرآن چدے لقول رسول خبر دا پر اختیدہ کریم عزت مند دا روایت و کرازم وصلی کرام فرمائی عمر رضی اللہ تعالیٰ نہو چکل ایمان نو راوڑے اقبل واقع نکل گئی اگر فرمائی ویو رزو پدے پیمل اسلام بسیو اتما چکتل میں دے زمانہ مخ کی داخل شیو مسجد الحرام تا مزبانی ولار امام توقی خود نویده و مسکی ولار نمیل اسلام او تلاوت کم دا الحاقت و ملحاق دا صورت الوستو نوی ما وی چی داخو شاعر دی داده چکمی خبر کئی داده چکم سبق وی پا دی مسکی داخو دا شاعر کلام دا شاعر خبری دی شاعرانم دا آشان تی خبر کئی دیم دا آشان خبر کئی نوی نبیل اسلام چکم دی لو رسید کنا انه لقول رسول كريم چې دا خو د پرختي خبره ده عزتمند د پرختي خبره ده او ما هو او نه ده بقول شاعر وینا ده شاعر نو یې ما پړه کې دا خبره تیره شوه چې وګوره دی خو راته کاهن ښکاري چې زما د لو خبره ده ته معلومه شوه ما پړه کې دا خبره تیره شوه چې دی شاعر دی او دا وی چې ما هو بقول شاعر زه خو شاعر نه یم مطلب نو چې څنګه دا خبره وکړه نو ولكن دا خبر تیرا شوا او بخولی میں اوکلا نو پسی دا ایتے ولستو ولا بقول کاہن چی دا وینا دا جادو کرن دا دا کاہن ندا نوی اغاٹم زما یکن راغی چی دا حق بیان برا تخکاری نو اغاٹم زما پزلکی و دا اسلام حق کنیت پری و تخا او بیا رستو اغا واقعی چی دا اغا اوخی او دا اغا خوروا کورا کتلاوت کاو تو قرآن و دا پی وراغی او ادوان اوہن لو بیا اسلام رن دو بہر آگا بیا گودا کسا دا
نو عمر بن خطاب رضی اللہ فرمائی چند دی واقعی نرست و زمان پذلک دا اسلام سچائی پری واتخا اللہ تعالیٰ فرمائی انہو بشک دا قرآن چی دی لقول رسول کریم خبر دا دا پرختی عزت مندی دا اغا پرختی راولے دی چکم اللہ طرف نرازی وما هو اولی دا قرآن بقول شاعر ونا دیو شاعر قلیل ماری لگو تؤمنون تاسو یکین کوئی تاسو ایمان راولی ولا بقول کاهن او نوی ناد جادو گردا قلیل ماری لگو تذکرون تاسو نسیت اخلی نسیت قبلوی تنزيل رازل شويدي من رب العالمين ترب درب مخلوقاته ولو تقول وكتري ترل ويدو جلقل ويدو علينا پمنگ باندي بعض الأقابيل زني خبري او كتري دا قرآن فرس كستاسو دا وينا مطابق ساسو دا خيار مطابق دا زاننا جلقل وي او منگ باندي دا روح جلقل وي امد نوم اقلية تلا فرمي خا لأخذنا نخاما خاما مني ولو منه دل دلارا باليمين بخلا سرا ان مضبوط بمني وليوخا ثم بيا لقطعنا بريكر بو منغا منه ددو الوتين رنگ دزلو دزلو بم بريكر او منغ ملکلو منغ وفات کلو خدا سکه ده نشي دا حق پیغمبر دي او دبا نیمان را دي فما منكم پس نبو تاسو لنا من احد اسوكو عنه لدنا حاجزين بچکون کے ددا پار مصوب بچکون کے بیانو وانه بشك دا قران چنيلا تسكت يو نصيحت تي للمتقين پرزگران دا پارا وان بشك منگال نعلم خپوهيگو ان چ بشك منكم بعض لتاسنا مكذبين ترو كنون كدي وانه بشك دا قران چ دي لحسنة ارمان دي الكافرين كافرانو باندي يعني دا سبب دا حسرت تي سبب دا ارمان دي سبب دا خپيمانتيا دي كافرون دا پارا خا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا کافران چی دی پا دنیا کیم دی قرآن نا خپیمان دی خپا دی پی و آخرت کی وهم دی خپیمان دی چی بی بیولی مان ندر آولی و انہو بشک دا قرآن چی دی لحق الیقین برحق تی یقینی طور فسبح پس باکی بیانوا بسم ربکا پنم درب خپل العظیم چلی رلوی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة المعارج مکی سورت تی ادیک سندور سلیر آیاتو ندی دو بکلوکو گانی دی سألا اغتلو یعنی سوالوکو سائل یو اغتن کی سوال کون کی بی عذاب یو عذاب واقع چواقع کی دن کے دی روایتو کرازی چی دا نظر بن حارسو چی نبیل اسلام تیو فرمائیل وی ویلواتا وی کچرت براکی ممان دا اسمان نیو ٹکلنا یو ٹکل را غرزوا چی منگ حلاک شو اللہ تعالیٰ فرمائی دی عذاب غاری عذاب براشی خوا خود لیو بیاسوک بچ کون کی نوی دا عذابنا سألا سوالكو سائل يو سوالك ونكي بعذاب أو عذاب لرا واقع جواكي كي دون كده للكافرين پا كافرانو باندي نو آه غذاب بدي باني بيارا غيقا پا بدر مقام كي جنگ بدر كي أو دي حلاك شو پا جنگ بدر كي وهو دارش للكافرين كافرانو باندي ان كافران دا پارا ليس نشتدي له دلرا دافع سو دفك ونكي يعني پا كافران براش دا عذاب ونبو دخ كي عذاب درسو دفك ونكي دیہو کی ضمیر عذاب تدہ راجی دیخا من اللہ دا اللہ طرفنا ذل معارج چی خاون دا مرتبو دے یعنی انسان چی دے پا مراتبو سنا اللہ تلا تنزد کی خا نیک عمل کی دا صدقات کی زکاة ورکی حج کی روجنی سی و اللہ تنزد کی تعرج الملائکتو چی پور تخیجی ملائکی والروح او روح الیہ دا طرفتا فی یوم فأغرس كي كان مقداره تداغي مقدار 50,000 سنة زركالا يعني 50,000 زركالا خا آية الله فرمي قرى دغا كمت بواكيش دا عذاب براشي خا آه كمت شكل راشي داغي مقدار سمرا دي 50,000 زركالا دي دلتكي دا في يوم چكده كنا دا مطالب تي دو تقعو فيل سرا دلتكي وفيل مقدر دي خا تقعو یعنی واقعی بشت قیامت فی یوم پا غرس کی کان مقدارو چی مقدار تا اغی 50,000 سنة 50,000 کالا دی نو دا قیامت ترکی 50,000 کالا ہو دی خوا خدا و دا ہر انسان نمل مطابق ہوئی سمرا سرین گو نانگاری دمرا پاوند رزق دیگی سمرا نیک عمل ہوئی دمرا غرز لندی گی لیکن روایاتو کے رازیم نمی اسلام فرمائی چی بنے کہ عمل انسان با نبا دا قیامت رز دمرا نند ہوئی لکا چی ما ذکر ما خام بورو سمرا ٹیم دیخوا نمرا لندوی باغبان دی
فاصبر پس صبر کوا صبر جميلا صبر خو انهم مشکدی چې دی يرونه ویني داخ کلارا دا قیامت لرا بعيدا لري ونراه امنو دا غلارا قريبا نزدې الله تعالی فرمای دی په خپل عمر باندې غور دي دوکه دي دی وی چې قیامت راتلو ولا نشته ان کې قیامت دې سره پاس ولاړ مرګ دې سره پاس ولاړ چې کوم سړی مړ شو بس دا قیامت شروع شو ممات فقد قامت قيامته يوم پکم ورست تكون السماء تشيب اسمان كالمهل پشان دوی لشوی تامبی وتكون الجبال او شيب غرونا كالعهني پشان درنگداري وڑای چونك غرونا خو سسر دی ستور دی سسپن دی نو چه کل داري زر دشی پا هواكي والو زنده سب خر لکا چه وڑای رنگين وڑای چاشن دلیو پا هواكي خوا ولا يسألو او تبوس من لکوی حمیم سوگ دوسو حمیم دبل دوسو ان دوس په دبل دوس د بوس نه کوي چې ته ولې داسې په سخته کې نه هلته کې به هر سړی په سخته کې وي او د بل سخته به ته هېر وي یبصرونهم دوی به ګوري هغوی ته یعنې دوی به یو بل ګوري خو به یو بل پېژني چې دا مې دوست دی دا مې پلار دی دا مې مور دا مې زوی دی خو د یو بل درد به نه شي کولی ښه یود المجرم غواړي به مجرم لو چې کاش یفتدي دې بنده کې ورکړي من عذاب العذاب نه يوم يزن پا دغو رز بانده ببانی خپل زامن مجرم سره بوئی چه دا زامن ورکم او زان خلاص کم اخا و صاحبته اخپل خزا و اخی اخپل رور او دی بغاره چه دا خزا بدل که ورکم رور بدل که ورکم خوچ زخلاص شما و فصیلته اللتی اخپل کبیل اغا کبیل تؤویه چه پناه بے ورکول دتا او اخا کبیل چه دتا پناه ورکول دیو چه اغا کبیل طول والی خومت ما پری دیخا خدا سے منشی کولے ہر انسان تبدا خپل نمل بل ملاوی کی ومن او اعاسوک فی الارض چی پزمکا کی دی جمعی عن طول بلکہ دی وش دا طول دنیا بدل کے ورکما خوش زخلاش شما سم بیا یونجی خلاسی ورک لدتا دی بدا ہر سوی دا پارا کئی چی ماد خلاسی راک لشی خو کلا حس کلنا لکلا فرمائی انہا بیشکا اغا لزا خو یو اور دی لکلا فرمائی اغا جہنم خو یو اور دی نزاعتن راویستون کے دے لشوا دا سرمنو سرمنی بولی کئی سرمنی بسوزی تدعو رابلی با من آغسو کو ادبارا چی شایگ نزولی وی و تولاو مخی اڑولی وی دا اور با ہر گناہگار تا آواز و آواز ورکی خوا ابو توی چی رمخ کشا اے درو جن کون کیا اے بدکارا دا غاوزو نبو تکی جہنم او زانت بیرا کاگی و جمع او جمع کرنے وی مال فا او عا پس محبوس کرنے وی او سوک چی مال جمع کئی زکاة نور کئی دا خلق پسند ترکا گی خوا ان الانسان بشک انسان چی دے خلقا پیدا شوی دے حلو عا بے صبرا دے بے صبری کئی دے سیما وانی عذاب را والا عذاب برا شی اللہ تعالی فرمائی جب آئے کی وقت لگی خوا اذا ہر کلام سہو چورا سے گدتا اشار و تکلیف جزو عنو فریاد کون کی وی فریاد کئی تکلیف پیرا شی بیا چاہو سوری ہو باسی صبر نکی و ایزا او ہر کلام سہو چورا سے گدتا الخیر و خیر و شالی پی راشی منوع عنو شمتیا کبھی اللہ تعالیٰ فرمائی کلا پی بالا خیراش بیا شمتیا کی نخرج کی مائی الا المصلین مگر مسکون کی اللہ تعالیٰ فرمائی مسکون کی وداغی عظام نخلاص وقا اللذین خلقهم چاہوی علا صلات پخبل منزنو باندی دائمون ہمیشہ قائم وی ہمیشہ والے کئی والذين وخلق في اموالهم تشبخلوا مالونك حق حق معلوم مقرر دي يعني نهي بمالونك حق مقرر دي خا يعني بخلوا مالونك زكاة وركي صدقات وركي للسائل دبار نسوال كونك والمحروم او دبينوا دبارا جزو سوال نكي اغلب وركي والذين وخلق في يصدقون تصديق كوي بيوم الدين دورة الجزاء قيامت مني والذين وخلقهم شأغوي من عذاب لعذابنا ربهم نخبل ربو مشفقون يريغي إن عذاب ربهم ميشك عذاب درب دوي چده غير مأمون بخطر ندي اللہ تعالى فرمائي عذاب درب بخطر ندي دي وجن دي دا اللہ دا عذاب نبنا غوالي والذين واخلقهم چدوي لفروجهم نخبل شرم گاهنو حافظون فاد كون كدي يعني بدكاري نكي إلا مگر على أزواجهم نخبل قدو سران او ما ملکت یا اغو سرا چی مالکانی دی ایمان هم دوی خلاسونا یعنی منزی فا انہم پس میں شکل دوی چی دی غیر ملومین اس ملامت تا نشتا اس ملامت یا پی نشتی
کچر دی خپل بی بیانو سره کورواله کې جما کې یا بندو سره جما کې څنګه دل دا حلال دی همانی متغا پستون چی غاړي ورا ازالک د دین سوا فاولاک بس داخل چې دی هم العادون هم دوی هن تیریدون کې دی دغه خلق به هن تیریدون کې بدکار دی لته فرمای والذین خلقهم چی دوی لاماناتهم دخلوا اماناتونو وعهدهم او دخلوا وادو راعون لهاساتون کې دی یعنی خپل وادی هغه نماتی وادی پورا کوي والذین خلقهم چی اغوی بشهاداتهم پخپلو گواهانو باندی یعنی پخپل گواهی باندی قائمون قائم وی او صحیح گواهی ورکی حالت گواهیم نو ورکی گواهی پتے اومنا والذین خلقهم چی اغوی علی صلاتهم پخپل موزنو باندی یحافظون حفاظت کبی اولائکم داخلتے فی جنات پباغنی کبوی مکرمون عزت من بوی فما للذین پسوش والآخلق لرا کفروچ کافران دی قبلك چستا طرف تا محتعين رمندي كوي عن اليمين لخي طرفنا وعن الشمال او دغس طرفنا عزين دل دل شوي اگورا كل مجد نبي الاسلام ممنانو تا دا جنت زهر ورقاو دا کافران مرمندي والي او اين وطاوه دل او چغي سوري بي كولي خنداغاني بي كولي ويچا اگورا دي بجنت تزي ديوش جنت تي آخرت تي بلاكي ورنگلي ولد الله فرمي دي اولي دا سرمندي وخي ستا طرف تا سن طرف تا وخي طرف تا او دی خان دی آیت معو آیت مکوی کل مر ان هر کس من هم لدوینا ایو دخلاش داخل بکڑیشی جنت نعیم پا باعت نعمت کی کل لا حس کل دا سن دخالت لفرمائی دا کافر بدا جنت تا باعت نداخلی گی خان انا بشک من خلقناهم بداکل الدوی مما لأغسنا یعلمون چدی پی پوہی گی اللہ تعالی فرمائی من دی دمانین پیدا کری دی ساسکنن پیدا کری دی یته خپتنه چې دا ډیر حقیر سی دی دی ولې تکبر کوي ولې خنداګانې کې مؤمنانو پوری دې خپل حقیقت نه دی معلوم فلا اقسم بذ قسم خرم برب المشارق پرم د مشرقونو باندې والمغارب او پرم د مغربونو باندې ولا تل د مشرقونو مغربونو ذکر وکړه د مخ کې ما یو د اوسې باندې کې یو ځای کې تفصیل کړی دی لبه دا دی چې ګوره نور چې دی دا روزانه د جدا جدا ځای نه راکېږي ښه پوه شئ که نه نو مشرکونه ګڼلي دارنګې مغربونه هم ګڼلي دې وجنې الله تعالی فرمایي چې زه رب د مشرکونو یم او رب د مغربونو یم خا انا بشکه موږ لقادرون خامخا قادر یو علی په دې خبره باندې ان نبدلا چې موږ بدل کراولو خیرا غورا منهم لدوینا یمن نور مخلوق پیدا کو وما او وما نحن او نه یو موږ بمسبوقین عاجزا الله تعالی فرمایي موږ عاجز نه یو دې خبر نه خا چې دې هلاکو او نور مخلوق پیدا کو فزرهم تسترق ددوي ويخوضوا چ مشغول وي ويلعبوا اولو بيوكري حتى ترني پوري يلاقوا چ ملاقات وكري يومهم دورز خپل اغي سرا الذي اغرز يوعدون چ دي سر وعد كل شيء قیامت رس يوم اغرز يخرجون دي برا ازي من اجداس لقبرننا سراعا بمن نباندي كأنهم لك چ مشك دوي الى نصوب ليونخ طرفتا يوفضون من لوهي دې چې کله قبرونه راوځي دی به داسې منډې وهي او محشر میدان ته به داسې زغیر لي که نه لکه ته به وایه چې لکه دی ته غازې معلوم دی ښه او دوی ته غازې ټاکلی شوی چې دلته به ځان رسوئ داسې به هره سړی محشر میدان ته منډې وي خاشعتن ټټې به وي ابصارهم سترګې ددوی ترهقهم خوره به وي په دوی باندې ذلت ذلت خواري ذلک دا دا الیوم هغه ورځ الذي کومه ورځ کانو چې ودوی یوعدون چې واده کولی سو دې سره بسم الله الرحمن الرحيم سورة نوح مكي سورة تي ودي كتش آياتنا دي أو دبك ركو غاني دي إنا بشك من أرسلنا لغلو نوحا نوح عليه السلام إلى قومي دد قوم طرفتا أن أنزل جتو يروا قومك أخوال قوم من قبل أولاد الذين أن يأتيهم جراش دويتا عذاب أليم عذاب دردناك قال أوي نوح عليه السلام يا قوم إي قوم زما إني بشك زو لكم تاسو دفارا نزير ويرون كيم مبين اخكارا أن اعبدوا الله چه تاسو عبادكم إذا الله تعالى واتقوا أو اعرق إذا الله تعالى واطيعون أو تابدروا كي زما يغفر بخلبو كي الله تعالى لكم تاسو تا من ذنوبكم ستاسو دقناهنو ويؤخركم أو رست بكي تاسو نرا إلى أجل مسمى تروخ مقرر بوري انتاسو بألا تلا مهلت تركيخا إن أجل الله بشكا
مقرر وخد الله تعالى چدي اذا هر كلا جاء چراشي لا يؤخر دا ونشي رستو كده لو كنتم تعلمون كاش تاسو پويدلي. قال اوي نوح عليه السلام رب اي رمزما اني بشك ما دعوتو را اوبل القوم يخبل القوم ليلا دشبي ونهارا او دورزي فلم يزدهم فزياد نقل دويتا دعائي بلن زما الا مغن فرارات يختا رحم سوا قال نوح عليه السلام خبل قوم تتبليغكو خو غفر ماي چې زما دا بلنه ما ته تبلیغ چي دي دې ته هیڅ سوا نه کړ بغیر د تیختنا چې کله ولو خال ورزم که شپې که ورځې که مجلس وي که یوازې وي خو دې زما نه تختي ما خبر ته وګ نږدي و انی او بشکما کلما هر وارې دعوتهم چې را اوبلل دوی لتغفر لهم چې ته بخنه وکړې دوی ته جعلو نو کېښودلې دوی وګرځولې دوی اصابعهم خپلې ګوتې فی آذانهم په خپلو غوږونو کې او جکر یا اللہ تعالی مدیس دیتا ترا اوبلل چی تو تبخنو کی دیتو باو باسی نو دی باز ما خبر تو نکی خودو او منو کی میگوتی ورک لیقا وستغشو اورا طول اکلی دوی سیاب هم خپل جامی او خپل جامی برا غن نکلی او بتختی دل وصرو او زد اکلو وستقبرو او غرور اکلو استقبارا دیر لوی سم اینی بیا بیشک ما دعوتو هم را اوبلل دوی جیهارن توچه تواز باندی سم بیا اینی بیشک ما اعلنتو پخکارا اویل لهم دویتا و اسراتو او پپٹ میں اویل لهم دویتا اسرارا پپٹا پپٹا میں اتهموی پخکارا میں اتهموی چراشی ایکم بختو استغفارو کے تباو باسی خودی زمان خبرو نمدلا فقلتو پسماؤوی استغفرو چی بخن اوغالی ربکم نخبل ربنا انہو بشکد اللہ تعالی کانا دی غفارا بخن کی یرسل السماء دی برا اولیگی لأسماننا علیکم پتاسو باندی مدرارا پر لپسی باران دوت دا استغفار پر دی بیانی خوا یو خدا تاسو ملل بخنو کی یو دا تاسو ملل بارانو کی و یوم دیدکم او امداد باکر استاسو بی اموال پا مالونو سرا و برین او پزامنو سرا اللہ با مال در کی اولاد بدر کی و جعل لکم او جول باکی تاسو دفارا جنات باغنا و اللہ با کروندو کی باغنو بتازشی وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَوْدُورْ بَقْلِتَاسُ لَرَا أَنْهَارَ نِهْرُنَا نِهْرُنَا بَلَّتَنَا جَارِكِ سمنا پیدے و تاغ بیان کری ما لکم نداد استغفار پیدی دیخا چو بخن با اللہ تعالی کی اکل نمبر دل نمبر چو اللہ تعالی تاس بانے بارانو کی درم نمبر اللہ با محل در کی سدرم نمبر زمن بدر کی پنزم نمبر باغون با اللہ تعالی تاس لشن کی اوشبگم نمبر اللہ با نهرون جاری کی ما لكم بتاسو شوي دي لا ترجون شتاسو يكن نكوي لله دا الله دا پارا وقارا دا وقار دل يوالي ان تاسو بان سشوي شتاسو با الله تلا من دا وقار يكن نكوي جا الله تلا عزت وركوون كده الله تلا زلت وركوون كده ان تاسو با الله تلا عزت درك كتر تاسو با الله بل يكن وساتي خا وقدو بتحكي سرا خلقكم بدا كريه الله تلا تاسو اطوارا بسوسو شانا اني الله تلا تاسو پیدا کری تاسو پل لکی کتا ہو گرئی بے نطفوی بیا وین شوی بیا وخ شوی بیا ہڈو کی بیا پوستکی بیا روح بیا نیت رالی نو اللہ تعالی تاسو پا مختلفو حالاتو کی بدلو لی را بدلو لی او تاسو بیا انسانان جوڑ کری بیا دنیا تراو سیخا علم ترو انا تاسو ندکت لی کیف خلق اللہ چسرنگ پیدا کرلی اللہ تعالی سبع سماوات و اسمانونا طباقا ديو بلد پاسا وجعل القمر اوجول کرده دس بغمائي فيهن پده کی یعنی پده اسمانونو کی نکو اسمانونو کی خان نورا نروخانا وجعل الشمس اوجول کرده دنور سراجا ديوا والله اللہ تعالى امتكم راتوکول ییتاسو من الارض لزمکنا نباتا پراتوکولو سرا یعنی ساسو اصل چی آدم علیہ السلام دی اللہ تعالى اغدو خور نپیدا کو خان ثم بیا یعیدکم واپس بکلی تاسو فیہا پا دیزمکا کی ویخیلکم یا براو باتی روبا سی تاسو اخراجا پا دوبرا گستیو سرا او بیا چکل تاسو مکا کی خاخ کلی چی ملی چی یم اللہ تعالی تاسو دیزمکی نروا باسی رجون دیکی با تاسو واللہ واللہ تعالی جعلا جولا کردہ لکم تاسو نپارا الارض ازمکا بساطا یو پرش وشان دفرش تاسو پی گرزی تاسو پی اقبل مزدوری کوئی سبولن پلارو کی فجاجا چکوشاد دی کولاو دی قال اوی نوح نوح علیہ السلام رب ایر بزما انہم مشکدی چی دی عصونینا فرمانیوک لزما یا اللہ تعالی
منا فرمانیو کړه چې خبره نه مني و اتبعو او دې تابعداري وکړه من د هغه چا لم یجده چې نه دی زیاد کړی دته ماله مال دده و ولده او اولاد دده الا مگر خساره نقصان او دې د هغه چا تابعداري کوي چې هغه ولا بغیر د نقصان نه بل هیڅ نه سوا کوي نه ولله مال سوا کوي نه ولله اولاد سوا کوي تش تاوان او تاوان دی دغه انسان دې تابعداري کوي دغه مشران دې تابعداري کوي و مکرو او دی چال او چلولو مکرن چال کبارا ډیر زبردستو او دی زما خلاف چون غټ غټ چون او مکرونه جوړ کړل یا الله تعالی وقالو دی وی لا تذرن هیڅ کلمه پرېږدی او دی مشران غټانو بوتوي دی خپل ما تحتو تا چې تاسو نو پرېږدی الهتکم معبودان خپل ولا تذرن او هیڅ کلمه پرېږدی ودن ود ولا سواع او نسواع ولا يغوث ولا يغوث ولا يعوق ولا يعوق ونسر ولا نسر دلتا بينزل من ذكر شوخا ود سواع يغوث يعوق او نسر دا جونو مفسرين كلام فرمايش دا بزرگانو خوش دا كل وفات شو من دا يخبل خلق من دا سرير منوا نو دا دا غير تسرون نجور كل خا شكلون نجور كل او پو عبادت خانك يكي خودل نو وخت ردو ردو سره چې دی مل شو دی زمن را لوی شو نو هغه د دغه تصویرونو په ځای باندې د دې مجسمې جوړې کړې د مجسمې پراتی وي یا رورو شیطان دغه رستو خلک چې دی د دې مجسمو په عبادت باندې مشغول لګو چې دا خصوص خدایان دي نو بیا رستونی خلک دغه کوم بوتان چې و دا پنځو نو د دې عبادت شروع وکړه نو دغه نیکان خلکو خو چونکې رستو خلکو د هغې هغه مجسمې جوړې کړې وي نو بیا شیطان د دې په مد باندې غیخت کړو نو بیا دغه خلک وي دا کوم چې مشران دغه وخت کې وایي تاسو د دې ود سواع یغوث یعوق او نصر عبادت نه پرېږدی ښه نصر څه خدایان دي نو نوح علیه السلام فرمایي چې دی د دې حکم کوي خپل قوم ته او زما خبره نه مني وقد اضلوا او بشک دوی بلارې کړل کثیرا ډېر خلکو ولا تزد الظالمین او ته مډې روه ظالمانو لرا الا مگر ضلالا مگر گمراهي یعنی ته د دې ظالمانو گمراهي نور مه سوا کوه دا نوح علیه السلام الله ته سوال وکړو ویي الله ته باید ختمې کړه مما خطیئاتهم په وجه د جرمونو د دوی ځکه دوی جرمونه کړي دي ظلمونه کړي دي وغرقو غرق کړی شول دوی و ادخلو پس داخل کړی شول دوی نارن اورتا الله تعالی فرمایي سیلاب پیراغی طوفان پیراغی او هلاک کړل فلم یجدو پس دوی بیا نه موندلو لهم ځان لپاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه انصارا څوک مددګار وقال اوی نوح نوح علیه السلام رب ای رب زما لا تذر ما پرېږده على الارض پس ځمکه باندې من الکافرین لکافرارنا دیارا څوک اوسیدونکی یا الله تعالی څوک اوسیدونکی پس ځمکه باندې پاتې نه کړي د کافرانو نه یعنی د هغې هغه کورونه ټول ختم کړه انك بشكته ان تذرهم كجل بريغ دي دوي يضل ندي بلار كوي عبادك استا بندگان ولا يلدو او ابنزي كوي دوي الا مگر فاجرا بدكارا كفارا كافران او قدي نبي داكيك لهم دي پشان بوي با فاجر بوي بدكار بوي يالله تلا نو يالله تلا دي ختم کا رب ايرا بزما اغفر لي بخنو كماتا ولي والدي يوزما مورو بلارتا ولي من او اغاچاتا دخلا چ داخل شي بیتی آزما پا کور کی مؤمنن چی مؤمن وی والمؤمنات او مؤمنان سری والمؤمنات او مؤمنان خزی ولا تجد الظالمین او مزیاتا کوا ظلمانو دپارا الا مگر تبارا بربادی یا اللہ تعالی ای حلاک کا مخدز مکنی فانا کا نداو دویم پاو ترجمه سر اختصر تفسیر سر او ملم تاسو بیشوی اللہ من تاسو القرآن سمجھنا کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.